دا سکاری چې په یو خېسته کلی کې ګل رحمان نومې سړی اوسېدو. دا هغه اخلاق خلکو سره ډېر ښه و. دا هغه د زرګرۍ دوکان و او دا دوکان ورته د پلار د طرفه په وراثت کې میلو شوی و. د ګل رحمان دوه کشران وروڼه وو او هغه به ده سره اوسېدل. د ګل رحمان یو مشر ورور هم و کوم چې ده سره خوا ته ګاونډ کې اوسېدو. دا هغه نوم غپر علي و. دا دوه کشران وروڼه ګل رحمان سره اوسېدل او ده به ساتل او دا تش تیار خواره و او هر وخت به یو بل سره په څه ناڅه ټونګې وهلې. هلکه ای مړځي، دغه جینۍ نمبر خو لږ راکه که نه، هغه روزانه چې ورسره خبرې کې. ځان له پیدا که نمبر او کوه ورسره بیا خبرې، زما هغې نه وړه. راکه که نه منګکوریا، هغه په تا څه کوي؟ هغې له زما غوندې هینډ څه ملک په کار دی. بچی هغې باندې زه خرچې کوم او ستا دا سر د خرچونه دی. د خپل سر ته دې کتلې دي؟ ته به وای چا پکې ګوټ کړی دی منګکوریا. خولې له وار ورکه کنی ماتو مې درمان دی. راشه که نه چې تی را باندې ماته او که زه. دا سهر وخت دواړه نښتې یې لږ پاره ممکن یې یو بل سره رورولي کوې. نو بابي ما ته سلوې، دا خو ډېر وخت پوچه خوله خوځی غول خور دی. بس دواړه ډېر ښه سړي یې، صبر وکې چې رور هم راشي دواړه ورته ورمخکې کوم. تاسو د سړي زامن نه یې. ګل رحمان ټوله ورځ په دوکان کې ستړې ستومانه شي او چې کور ته راشي نو ښځه ورته د رولو شکایت وکړي. ګل رحمانه، دا دوه تیار خواره چې دې ساتلي دي نو دوی هر وخت یو بل له سپېږمو ته ورتانګي پنې دي ته یو بل. زه خو را ډېره تنګه کړې یم. تایو ته هغه مشري رور له ورکه او تایو ځان سره په کار کړه چې دا ملک دې اوزګار شي. هلکه، تاسو ولې جګړې کوې؟ چې کور کې به یو بل خوله ماته کې نو بار به چاله څه جواب ورکې؟ هغه مشري خو درنه لاس وینځلې دی، د ښځې مرید دی، نو کم از کم ما سره خو ګزاره کوی که نه. ګل رحمان هر وخت خپلو وروڼو ته نصیحت کوي او په مینه یې پوهیي. بل طرف ته د ګل رحمان مشر ورور غفر علي ډېر لالچي او خودغرضه انسان یي، نو هغه شان پرې خدای ښځه هم بده بلا اړولي. یا لکتله انسانه، ورشه د هغه ورور نه دې په دوکان کې څه واخله. ستا پلار ته سرو دوکان ټول هغه له ورکو او ته تش کوته کېنه کور کې. نه، نو چې هغه له د سرو دوکان ورکړی دی نو مالې چې دا کور راکړی دی، دا چې پکې ناستی. زه رک شه بېغیرته، بېختې ستا د دې وړه شان کوډهګې وځي. ورشه د هغه دوکان څومره مشهور دی، بلا پیسې ګټي او ته تش پاڼې دې خالي دیوالونو ته کېنه. او ستا خبره هم ټیک ده، زه ورپسې ورځم. غفر علي چې د ښځې خبرې واوري نو ډېر په غوسه کې خپل ورور پسې دوکان ته لاړ شي. ګل رحمانه، ما سره پیسلې ته کېنه، زما په دې دوکان کې ایسه ده، ما له خپله ایسه راکړه. دا ولې غفر علي په تا څه چلو شو؟ دا دوکان خو باباجي ما له په ایسه کې راکړی دی او تا له یې کور درکړی دی. ما له یې وړوکي شان کور راکړی دی. اوس ستا دوکان ته وګوره که نه، د سرو ډک دی. نو د سرو نه خو ما په خپله ډک کو، بابا جان خو ما له تش دوکان راکړی و. کو سره پکې تا چولی دی او کاغه زما په کیسه جوړېږي. تا سره دوه ورځې ټیم دی، ما له خپله ایسه راکړه، کنې ښه به درله نه یي. غم مه کوه ښځې، سړي له مې دمکي ورکړه. ښه نو څه وي چې دمکي دې ورکړه؟ هغه وایي چې دا دوکان ما له کله بابا جانه راکو نو دا تشو. وایي دا خو ما په خپله ډک کو د سرو. ښځې څه ووایم که دې ومني؟ او ما ته هم څه ناجایزه غوندې ښکاري. ناجایزه ماجایزه نشته، صبر وکړه، ته سره درنه زه پوهېږم. یو ورځ ګل رحمان خپل دوکان کې چې کشر ورور ورله راشي. بای جان سلام علیکم. وعلیکم السلام. امیر سکے، نن دکان ته څنګه راغلی؟ بای جان ددم لالا دی کرا، لگی پیسې راکا چې بابی لور سره پروټی اوسم، تش نشم تلی. خواخ لا میرا او لال شاه، خ خبره ده، کله کله ورخ کار کیږي. امیر څنګه چللی؟ ګل رحمان څنګه دی؟ هغه خ دی بابی، بس دکان ته زی راځي. خما خوری تلی دی چې هغه دا دکان خرسی او چا سره یې بیه کړی دی؟ نه بابي، زه خو دې نه یم خبر، ما ته خو پته نشته. داسې ښکاري امیره چې ستاسو ورور دا دوکان ستاسو نه پټ خرڅوي او دا ټولې پیسې درنه چپه کوي، تاسو ترې نه خبروي. په تا سمې بابي، خدای شته کوي رانه خرڅ کړي، ولې دا د مړو مال دی؟ داسې کار وکړه امیره،
چې د دکان کاغذونه را پیدا کړه او ویې سوځوه، نه به درنه هغه دا دکان قبضه کولی شي او نه به یې خرڅولی شي. او که نه بابي، ستا خبره بالکل ټیک ده، ځم چې دا کاغذات را پیدا کړم او ختم یې کړم. اواو ورځپې، او زما مخکې ورته اور ورته کړه. امیر کاغذات راوړي او ملته کې د خپلې رواندار مخې ته وسوځوي. د غفر علي ښځه ډېره خوشحاله شي. په سبا باندې د ګل رحمان هغه دویم ورور دوکان ته راشي. بای جانه، زه ځم لالا کره، لږې پیسې راکړه، بابي له ځان سره څه وړم. یا لکه پرون هغه بل وې زه ځم او نن ته وې، څنګه چل دی؟ دواړو سلا کړې ده څه؟ نه بای جانه، ډېر وخت وشو نه یم ورغلی، ما وې چې لږ ور چکر شم. ټیک ده، ځه تم ورشه. بابي تازه را وغوښتم، ولې خیر و؟ او خیر دی، بس را یاد شوي مې وې. وایه که نه، امیر څنګه دی؟ بابي د امیر خو راته نوم واخله، ډېر را باندې زخر لګي. ما اورېدلي دي چې هغه ګل رحمان سره په صلاح شوي دی او هغه کور دواړه په خپل نوم کوي. نه بابي، دې نه خو زه نه یم خبر. نو بس زه دې خبروم که نه، ته چې پوهېږې پوهېږې، نو سبم نه یې. داسې وایې بابي، زه به اوس ورشم دی ته به درله د اسمان ستوري وښیم. نه نه، څه وایه ما، داسې وکړه چې د کور کاغذات را پټ کړه او ویې سوځوه، بیا به یې نه څوک خرڅولی شي او نه به پرې درنه قبضه اچولی شي. او هم دلته یې راوړه، زما په مخ کې وسوځوه. ټیک ده بابي، هم داسې به وکړم، دی رانه ځان پوره نه کړو. په بله ورځ کشرۍ کاغذات راوړي او د خپلې رواندار مخې ته یې وسوځوي. رواندارې چې دا وویني نو ډېره زیاته خوشحاله شي. خپر علي، ګل رحمان مې درله د کاغذاتو نه خلاص کړو، ټول کاغذات مې په هغه کشرانو وسوځول. وا ښځې، ته خو ډېره چالاکه او ښتې ښه، ډېر په اسانه دې دومره غټ کار وکړو. او که نه، دا خو به منې. اوس ورشه چرګې پسې او ورته ووایه، وایه ته سره زما څه ده، هغه سره به کاغذات نه وي او ټول جایداد به زموږ په نوم شي. وا ښځې، ډېر شیطاني دماغ دي دي ښه، زه اوس ته دې ورځم د کلي خان پسې چې زما فیصله وکړي. هغه پر علي، نو ستا څه مسله ده، وایه که نه. خان، زما ورور زما په جایداد باندې قبضه کړې ده او زما ټول جایداد یې نیولی دی. دا څه وایې غفر علي، دا خو یې ډېر زیاتې کړې دی، سبا له دلته راوغواړه چې زه دې تپوس وکړم. په سبا باندې ګل رحمان د کلي خان ته مخامخ شي. ګل رحمانه، تا د ده جایداد باندې قبضه کړې ده، خو دا رښتیا یې، نو ده ته خپل جایداد حواله کړه. نه خان، دا دکان او کور زما په نوم دی، دا خو زما پیسه کې رسیدلې دی. دې دروغ وی خان، که دکان او کور د ده په نوم دی، نو د هغې کاغذات ترې وړي، بیا به یې پته ولګي. ګل رحمانه، که دا جایداد ستا په نوم دی، نو کاغذات راوړه چې فیصله وکړو. ټیک ده خان، زه به سار له کاغذات راوړم. خزی، د کور او د دکان کاغذات راواخله، په کار می دی. ښه ټیک ده ګل رحمانه، راخلما. د ګل رحمان وروڼه دې خبرو سره په تشویش کې شي. دې خوا د ګل رحمان ښځه کاغذات ګوري خو میله ورته نه شي. ای سړیا، کاغذات خو نشته، ما وکتل. دا سوې خزی، کاغذات څه شو؟ دا خو ډېر ضروري په کار دی. لالا او بابي را باندې دعوه کړې ده چې ما د هغې جایداد قبضه کړې دی. اوس د کلي خان وی کاغذات روړه، دا به څه کوم اوس؟ زه ورځم خان له چې لږ ټایم ترې راواخلم، ته بیا هم یو نظر وګوره که پیدا شو چرته. ګل رحمان خان له راشي او ورته وایي. خان، ما له یو دوه ورځې ټایم نور راکا، زه به کاغذات روړم. خان، ما خو تاسو ته ویلي وو چې ده سره کاغذات نشته، دا غټ ګڼ کپ دی، تاسو لاسې تاریخونه درکوي. داسې کار دی ګل رحمانه، دا زما فیصله ده چې غفر علي ته خپل دوکان او کور حواله کا، تا سره دوه ورځې ټایم دی. غفر علي او دغه ښځه چې دا خبرې واوري نو ډېر زیات خوشحاله شي. په دې کې آواز راشي، فباروکه، دا واخلې د دکان او د کور کاغذات، ما سمبالیخي وو.
خان خپل چمچې ته وایي چې دا کاغذات چک کا چې دا جایداد د چا په نوم دی. نو هغه ورته وایي چې دا خو د ګل رحمان په نوم دی. هم په دې دوران کې د غفر علي او د هغه د ښځې ډېر بد حال شي چې دا لا څنګه چلو شو. دا خو کاغذات زما په مخ کې سوځولي وو، نو تا کم ځای نه راووتل؟ ما اصل کاغذات نه سوځولي، دا خو میاسې تا ته خول، ځکه چې ما ته ستا د مکارۍ ډېره ښه پته وه. ای بېغیرته، تا خپل رندار سره دوکه وکړه. غلی شه، زه ناست یم او ته زما مخکې دا خبرې کې. غفر علي، دا ستا سزا ده چې ستا کور به اوس ضبط کېږي او دا به د ګل رحمان په نوم کېږي. او که سا خوا دې خوا دې وکړل، نو تا خانه کې دې ټول عمر لکیت کوم. د دې کهانۍ اصل مقصد هم دا دی چې د بل نه حسد کول او لالچ کول انسان له نور هم مسئلې سیوا کوي. بهتره دا ده چې انسان ځان له پخپله محنت وکړي او یو مقام ته ځان ورسوي. ویډیو کتو نه پس چینل ضرور سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.